سروره دالي جايو تم سربوس راغله دی بوسو ولا بوس بغاړي کې اوس راځي کې نشته نو دا بوس غاړه ډکته د ټینټونو د کمبلو د بالښتونو دی به کې واپس کړو وزګې نشته نو خبره کوم مکه ویډیو ته قران ته وګورم لا رواني کو خو درې غاړي الریډي لاړو او دا نور رواني کو ځای نشته پنځه ځای یو غاړه کومه کومه ته وکی دی اچھا کستا پر ها لالا غاړه روان کړه دی ډاکته مکمل ہے کلام تا راو نیوسته هم موسم خدای کا سیارا ها موسم پته نه لګی رو باران دے سخت باران دے دتی او سوران نه شي بیرو لغوس رو خود وکاسو نه سوق سر لرو او بھائی منو سامان ناغل مړ دل السلام علیکم نو اس موږ خپل سفر سفر هغه شروع کړی دی ها اوس یاره لکان سخ خراب کیه سامانونه بل پاس پر دی وسه شاده پر دی او تقریبا سمگر اور سیدھو خپل دغه تا کم سیکیورٹی کم زنگا اس ٹیمپریج والا دے او سر مونگا یو نو مونگا او کریڈیشن وغیرہ سا سر وکڑو او دا شاید دا تاسوی نے دا دا فیسٹیوال دے تاس تا بنور وخیم او دا اس مونگا خپل انٹری کولا کنا نو آغا اوشوا گاڑی دا غوالار لیو اس پا سٹاف پارکنگ سائٹ تزو نو آغزی نو بیا مونگا دا سٹارٹو خپل کیمپنگ سائٹ تا بزو غرس سر مونگا کنو